طالبانو تازه د موټر چلوونکو لپاره څه قوانین کېښودل. کومې ښځې موټر ته نشي پورته کولی؟ که چیرې موټر چلوونکی نو دغه ویډیو تر اخیره ضرور وګوره. د طالبانو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت ویان تایید کړی ده چې دغه وزارت د کابل ښار د موټر چلوونکو لپاره اصول وضع کړي دي. په ټولنیزو رسنیو کې دغه وزارت ته یو منصوبه توصیه پاڼه خپره شوې ده چې پکې موټر چلوونکي مخاطب شوي دي او د امر بالمعروف غوښتنې او حکمونه پکې بیان شوي دي. په دغه توصیه پاڼه کې موټر چلوونکو ته سپارښتنه شوې ده چې په موټر کې د موسیقۍ له غږولو ډډه وکړي او له حجاب پرته ښځې ونه لېږدوي. د طالبانو په دې توصیه پاڼه کې دا هم راغلي دي چې موټر چلوونکي باید نسبتاً اوږده مزل کې له محرم پرته ښځه پورته نه کړي، موټرو کې دوی د نشه یي توکو له کارولو څخه ډډه وکړي. د دې تر څنګ ویل شوي دي چې د لمانځه پر وخت د موټر درول کیږي او د ګیرو د ریښولو په تړاو دې هم خلکو ته توصیه وشي. تر دې مخکې په غزنی کې د امر بالمعروف ځایي چارواکو روغتیایي مرکزونو ته امر کړی و چې له نارینه محرم پرته ناروغانې د درملنې لپاره ونه مني. ښځو لپاره د طالبانو دا قیودات په داسې حال کې دي چې طالبانو د ښځو د حقونو د پراخ نقص له کبله په نړیواله کچه نیوکې او فشارونه ورځ تر بلې زیاتېږي. د طالبانو رئیس الوزرا مولوي محمد حسن اخوند څه موده مخکې له واک ته رسیدو سره په خپله یوازینۍ غږیزه وینا کې چې له ملي ټلویزیون څخه خپره شوې وه د ښځو د حقونو د نقص تورونه رد کړل. هغه ډاکټر نعیم وردګ بیا ویلي دي چې د ښځو او بشري حقونو په تامین کې طالبان تر ټولو لوړ نړیوال ریکارډ لري او دوی چمتو دي چې د ورکشاپونو له جوړولو سره نورې نړۍ هم د دغو حقونو د ښه تامین په موخه وروسي. په داسې حال کې چې تر اوسه په افغانستان کې د ښوونځي دروازې د انجونو پر مخ تړلي دي او همدارنګه پوهنتونونه هم تړلي پاتې دي. تاسو د طالبانو د دغه قوانینو او اصولو په اړه څه نظر لرئ؟ آیا ستاسو لپاره د منلو دي او که نه؟ په کومنټ کې راسره خپل نظریات شریک کړئ. تر بیا او بلې ویډیو مو په لاس پاره هم د خدای پامان.